سلامونه او نیکې هیلې هیلهمند یم چې جوړ او روغ به یاست. څه موده وړاندې شمالي کوریا د روسي جګړې لپاره اوکراین ته خپل سرتیري ولېږل. سرتیري لږ نه وه، 12,000 وه او تېره شپه هم اسرائیل پر ایران باندې حمله وکړه. آیا دغه خبرې د ګنګوسې دا د درېیمې نړیوالې جګړې خبرې دي؟ 2 ورځې وړاندې بعضو ملګرو یو ویډیو رالیږلې وه د یو ورور په پښتو ژبه باندې په ټیک ټاک کې فعالیت کوي. د خپل په ویډیو کې وایي چې درېیمه نړیواله جګړه شروع ده، تاسو باید خپل د کور کرایه مو ورنه کړئ، خپل بیلونه تحویل نه کړئ، دا مه کوئ، هغه مه کوئ. نو دغه خبرې کړې وه او ډېر نورو دوستان هم پوښتنه کړې چې آیا دا د نړیوالې جګړې پیلامه ده او درېیمه نړیواله جګړه شروع کېږي که نه شروع کېږي؟ نن پر دغه موضوع باندې تاسو سره خبرې کوم چې آیا موږ درېیمې نړیوالې جګړې ته ځو او که نه ځو؟ تر اضافي خبرې تېرېږو، ځو پر موضوع باندې خبرې کوو. په تصویر کې چې کوم کسان تاسو وینئ دا د دغه روانې جګړې اصلي لوبغاړي دي. البته لوبغاړي باید زه درته وښیمه چې 2 مهم لوبغاړي دي چې یو یې البته 3 دانې باید ووایم. یو خو امریکا ده چې دا یو طرف ته ولاړ ده، دا بل روسیه او چین. که 2 وګڼو بیا نو اول چین، دوم بل هم امریکا. دا 2 په اصل کې په اقتصادي جګړې کې دا 2 ښکېل دي او په ګرمې جګړې کې بیا روسیې ورسره ښکېل کړې ده. اوس باید متحدین سره وپېژنو چې د دې طرف متحدین څوک دي او د دې طرف متحدین څوک دي. موږ په سیاست کې 2 بلوک لرو، یو بلوک غرب او بل بلوک شرق. البته بلوک غرب او بلوک شرق دا هغه وخت و چې سړه جګړه روانه وه د امریکا او د روس په منځ کې. دا هغه وخت پیدا سوی و چې یو بلوک شرق او یو بلوک غرب و. دا بلوک کلمه چې ده دا یو فرانسوي کلمه ده او په فرانسوي کې دا په معنا د یو اتحاد معنا ورکوي چې یو غربي اتحاد او یو شرقي اتحاد او دا غربي اتحاد. په غربي اتحاد کې امریکا ده، ناټو ده، جاپان ده، استرالیا ده. دا د غربي اتحاد د غربي بلوک غړي دي. او شرقي بلوک چې اوس برته د سره یو نوی جوړښت یې ځان ته پیدا کړی دی، په هغه کې روسیه ده، ایران دی، چین دی او شمالي کوریا ده. اوس په دغه روانې جګړې کې بله ورځ کې د شمالي کوریا رهبر روسیې ته 12,000 کسان ولېږله. دا 12,000 کسانو کې 4,000 یې هغه سپیشل فورس دی چې ګورلاهي جګړې ته کوي. یعنې ګورلاهي جګړې هغه دی چې مثلا په ځنګلو کې، په یخو کې، هر رقم حالاتو کې دوی د شاتګ نه لري، دوی مخ ته ځي. یعنې هر څوک چې په شي کې مړه سوه مګر دوی د شا تګ نه لري. دا تر ټولو خطرناکه ډله ده چې دا یوازې او یوازې په اسیا کې که دغسې نظامي ګروپ باندې خبرې وکړو هغه به یوازې د شمالي کوریا سره اوسي، او که موږ د ټولې نړۍ په سطح باندې خبرې وکړو بیا هم به هغه د شمالي کوریا سره اوسي، ځکه چې دا کومه جبهه چې ده دا مستقیمه روان ده. د دې شا تګ چې هر یو وسو وژني، ځکه چې د دې شاته یو بل ګروپ را روان دی. په همدغه ګورلاهي ګروپ باندې چې شمالي کوریا یې دا لري، په حین ورته کسي باندې روسي په 2مې نړیوالې جګړې کې د هټلر ټول جګړه او ټول پوځ یې مات کړو. روسي هغه وخت کې چې مشري ستالین کوله، ستالین اولا کې خو یو ګروپ یې لېږلی و چې دا د جګړې دا مستقیمه جګړه یې کول، بل ګروپ یې د دې دپاره لېږلی و که هر څوک شاتګ یې کړی وی وژلی په هماغه ځای کې. دا ډېره خطرناکه جګړه وه او بس هر څوک چې په مخ خط کې دی نو هغه نو باید یا یې ځان وژلی وای یا یې دښمن وژلی وای. نو دغه ګورلاهي سپیشل فورس چې دی دا اوس یوازې او یوازې په نړۍ کې د شمالي کوریا سره دی او دا ډېر خطرناکه کتله ده او دا ډېر په جنګ کې تغییر راوستلی سي. او بل 8,000 نورې هم چې دي هغه 8,000 نورې هم خطرناکه ډله ده، ځکه چې د شمالي کوریا هر عسکر چې دی هغه نور ناکامه سو مرګ دی. په شمالي کوریا قانون، نظامي قانون یې دومره خطرناکه دی، یعنې عادي قانون یې چې دومره خطرناکه دی چې یو څوک په جلسې کې ویده کېږي هغه وژل کېږي، وژني.
نو ته فکر وکړه چې د دې نظامي قانون به څومره خطرناک اوسي. نو دا د شمالي کوریا داسې ته د پوتین د کومک لپاره 12,000 هي اوکراین ته ولېږل. دا د اوکراین د جګړې لپاره وسو. اوس دلته په منځني ختیځ کې د اسرائیل او د فلسطین په جګړه کې چې اوس لبنان هم پکې ښکېل شوی دی، یمن هم پکې ښکېل دی او د دغې جګړې دپاره بیا ایران را انتخاب کړی دی. ایران بیا د دوی نیابتي جګړې د دې سړي څخه عاید اخلي او د دې څخه یعنې د روس او د چین په مرسته باندې دغه نیابتي ګروپونه چې هغه په یمن کې دي، هغه په فلسطین کې دي، که هغه په لبنان کې دي، دی تقویه کوي او دی رهبري کوي. نو ایران په دې منطقې کې ورته جنګېږي او اوس اوکراین هغه منطقې کې وجنګېده او امریکا هم په غیر پوځي ډول باندې هم په اوکراین کې خپل عسکر لري، هم په داسې کې لري، هم په اسرائیل په جګړې کې لري. البته هغه ټاپې به مثلا د ناټو د امریکا نه اوسي، خو ټاپې به د اوکراین او د اسرائیل اوسي. نو د هغه په ګروپو کې هلته جنګېږي. یعنې د دې څخه داسې ښکاري چې جګړه د څه شي ده؟ د شرق او د غرب د بلوک جګړه ده. یعنې د شرق اتحاد او د غرب اتحاد جګړه ده. نو د همدې امله دا کومې جګړې چې روانې دي دا ډېر حادي جګړې دي. دا جګړه به هیڅ وخت نړیوال جګړې ته نه ځي، ځکه چې دا سړی هم په مستقیم ډول پکې ښکېل نه دی او دا سړی هم په مستقیم ډول ښکېل نه دی، دا سړی هم مستقیم اوس ښکېل نه دی، دا سړی هم قدرت دی، دا هم ښکېل نه دی، دا هم ښکېل نه دی. بس په غیر مستقیم ډول باندې پیسې ورکوي. نفر د چا وژل کېږي؟ نفر د دې وژل کېږي، نفر د دې وژل کېږي، ځکه چې دا غریب هېوادونه دي. او د دې دخوا بیا څوک وژل کېږي؟ اوکرایني وژل کېږي، اسرائیلي وژل کېږي او همدا ډول نور نیابتي کسان چې په نور ځایو کې دي هغه وژل کېږي. مګر اصلي لوبغاړي د جګړې چې دي تر اوسه پورې د جګړې ته داخل شوي نه دي. دا چې اوس مثلا روسیه د اوکراین سره جنګېږي، روسیه د اوکراین سره جنګېږي، دا د روسیې او د اوکراین د همسایه‌توب جګړه ګڼل کېږي. تر اوسه تر دې دمه د همسایه‌توب جګړه ګڼل کېږي. که څه هلته د ناټو عسکر هم جنګېږي، په هغه د اوکراین تر فوز تر لوګو باندې جنګېږي. مثلا د امریکا عسکر هم که جنګېږي، هغه هم د اوکراین د پوځ تر ادرس جنګېږي. نو د دې ښکاري چې جګړه د اوکراین او د روس تر اوسه پورې پاتې ده. او که بیا خبره برته نړیواله سوه، یعنې امریکا په مستقیمه راله دلته ښکېله سوه، جاپان ښکېل سو، استرالیا ښکېل سوه، ناټو ښکېل سوه، په هغه وخت کې امکان شته چې دا جګړه ډېر نړیوال بحدونه پیدا کړي، دا جګړه به ډېره اوږده سي، دا جګړه به غټه سي او په داسې حالت کې بیا امکان شته چې اتومي جګړه رامنځته سي. اتومي جګړه نه رامنځته کېږي. اتومي جګړه ولې نه رامنځته کېږي؟ ځکه چې اوس یو سمبولیکه اداره شته د UN په نامه باندې. UN په نامه باندې دا سړی هم خپل استازی لري، دا هم خپل استازی لري، دا هم لري، دا هم لري، دا هم لري، دا هم لري. دا ټول خپل استازي په شکل لري او دا قدرتونه دي. دوی هیڅ وخت نه غواړي چې دومره غټه سرمایه دي دا ځل یو په دوه باندې له منځه ولاړ شي. ځکه چې دا هېوادونه دغه هېوادونه چې دي دا ټول که امریکا ده، که مثلا ناټو ده، که اروپایي اتحاد ده، که جاپان ده، که استرالیا ده، دنې جوړ هېوادونه دي. دوی نه غواړي چې خپل یو څه د لاسه ورکړي. اوس روسیه چې دا هم یو جوړ هېواد دی، چین چې دی یو قدرت هېواد دی، دنې هېڅ وخت نه غواړي چې یو څه د لاسه ورکړي. که دا جګړه شروع سوه، چین به هم ډېر څه د لاسه ورکوي، امریکا به هم ورکوي، دا ټول ورکوي. خو دا اوس چې جګړه روانه ده هغه په دې سړي باندې روانه ده او په دې سړي باندې روانه ده. اوس نه روسیه پکې خوږېږي، نه چین خوږېږي، نه امریکا خوږېږي، نه ناټو، اروپایي اتحاد، نه جاپان او نه استرالیا. دلې هېڅ یو نه خوږېږي. اوس چې خوږېږي د غریب هولت خوږېږي. که هغه شمالي کوریا ده، که هغه ایران دی، که هغه یمن دی، که هغه لبنان دی، که هغه فلسطین دی، که هغه اسرائیلی دی، که هغه اوکراینی دی، دا ټوله د دې قدرتونو د نیابتي جګړې دپاره جنګېږي. اقتصادي جګړه ده. اقتصادي جګړه پر کوم ځای ده؟
اقتصادي جګړه لکه څنګه چې مې تاسو ته مخکې هم ویلي وه په سویز کانال باندې ده چې هغه د مصر څخه داسې که تاسو لیدلي اوسئ د مصر څخه د اوکراین نه د فلسطین او د مصر او د عربستان او د افریقا په منځ کې داسې تېرېږي او ځي اروپا ته وصلي. دا دلته جګړه ده. مثلا هلته په داسې کې په مالیزیا خواته جګړه ده. د افغانستان پر واخان بند کوریډور باندې جګړه ده. مثلا د اوکراین پر منطقې باندې جګړه ده. دا ټول اقتصادي سیمې دي او دا جګړه هم د همدغه اقتصادي سیمو لپاره روانه ده. امریکا وایي چې امریکا وایي زما ډالر دې پر قدرت اوسي او چین وایي چې نه زه اوس د بریکس په نامه باندې زه پیسې چاپوم. دی وایي چې قدرت دې د نړۍ زما سره اوسي. دی وایي نه قدرت دې د نړۍ زما سره اوسي. او دلته پوتین هم وایي چې نه زه هم باید دلته قدرت ولرم. او دا نور کسان چې دي دوی د امریکا تر بالو لاندې دي، مګر دا دوه کسان چې دي دوی بیا اوس په 50 باندې دوی نړۍ قدرت خپلوي. او د اوس چې دا بریکس چې جوړ دی، دا بریکس هم چې جوړ دی رهبري د چا په لاس کې ده؟ د پوتین او د شي جین پینګ په لاس کې ده، یعنې د چین او د روسیې په لاس کې ده. او خبره ګټې به څه اوسي؟ ګټې به یې 50 اوسي. دا نور هیوادونه به ګټمن ته اوسي، هغه نور هیوادونه به هم یو شی پیدا کړي، مګر اصلي ګټه چې ده د پوتین او د شي جین پینګ یعنې د روسیې او د چین په منځ کې به تقسیمیږي. هغه که هند دی، برازیل دی، که ساوت افریقا ده، که ایران دی، که دوی به مقصد خوندي واوسي په دې ټولنه کې، مګر اصلي ګټه به د دوی په لاس کې. دا یې بله خبره ده. اوس راځم د هغه ورور خبره کومه چې موږ خپل بیلونه تحویل کړو، موږ خپل ژوند وکړو، درېیمه نړیواله جګړه شروع کېږي که نه شروع کېږي. ګوره خپل فعالیت خپل ژوند دا جګړه د آدم علیه السلام د اولادي څخه چې هابل او قابل سره دوه نارینه چې په دنیا کې سره یو ځای شوي دي، دا جګړه د هغه ځای څخه شروع ده. دا جګړه بیخي بیا ختمه سوې هم نه ده او جګړه دوام لري. جګړه به ختمه هم نه ځي. جګړه د ژوندي موجوداتو د ژوند یوه برخه ده. که هغه حیوانات دي، که ځنګلو ته ولاړ شي هم هماغه جګړې روان دي، یو بل سره خوري. که هغه په انسانانو کې دي هم ورور د ورور سره مښته دی او قوم د قوم سره مښته دی، ولایت د ولایت سره مښته دی، مملکت د مملکت سره مښته دی. دا روانه جګړه ده او په دې کې اوس حالت کې دا خپله مثلا که هغه پوتین دی، که شي جینګ پینګ دی، که چین دی، که امریکا ده، که اروپا ده، که جاپان دی، که استرالیا ده، ډلې پوه خلک دي. ځینې هر شی تحلیلوي. دوی هیڅ وخت اتمي جګړې ته نه ځي. دا چې پوتین هم کله کله اخطار ورکوي چې اتم در باندې واما، دا بلې هم وایي، دا ټولې د خولې خبرې دي. او که اتم په کښې کې استعمال شو دا ټوله تاواني دي. دوی خپل هم پوهېږي په اتمي جګړې کې هېڅوک ګټمنده نه دی او اتمي جګړه اوس هېڅ د سره نه کېږي هم نه، فقط بیرول دی او اخطار ورکول دی. او په لنډه تاسو ته وایم چې خپل نورماله ژوند وکړئ، خپل کرایې ورکړئ، خپل بیلونه ورکړئ او خپل دوکانونه وکړئ، خپل تجارت وکړئ. نه نړیواله جګړه ده، دا یو عادي جګړه ده. د سترو قدرتونو اولاد په کښې کې نه وژل کېږي، د غریبو اولادونه وژل کېږي. اوس راځم د ایران پر حملې باندې. تېره شپه پر ایران باندې اسرائیل حمله وکړه. په دې کې یو تر ټولو قوي کار چې په لومړي ځل باندې نړۍ ته وښودل سو هغه د S-400 دفاعي سیستم و چې په تهران کې چې څه موشکانو مزایلو هم هر څه چې وکړه، یو هم په مځکې ته رانغی، ټولې په هغه اسمان کې خنثی کړه. نو داسې وګوره چې د ایران ملایانو ځان ته د روس او د چین په منځ کې څه ارتباطات یې جوړ کړي دي. او زموږ یو چې تباه او برباد یو چې د کلشینکوف دفاع هم نه لرو او دا خلکو خو د مزایلو د هایپرسونیک دفاع شروع کړي دي. نو ایران هم خپل دفاع وکړه، اسرائیل هم خپل مزایل یې ولګوله. دا وړه جګړې به نور دوام ولري په لبنان کې، په یمن کې، مثلا په دغه ټوله منځني ختیځ کې به دا وړې جګړې دوام ولري او په کښې کې نه عربان به خپل ځان په کښې ښکېل کړي. هغه اول ورځ کې دا ویډیو مې تاته ویلې وه چې دا جګړه ده نه د عربو نه د یهودو، دا جګړه ده دوه بلوکو ده، یو بلوک شرق او بل بلوک غرب، یعنې دوه اتحادونه دي.
یو د غرب اتحاد او یو د شرق اتحاد. دا نو پکښې کې واړه واړه مرۍ او واړه واړه خلک او غریب اولاد پکښې کې وژل کېږي. هیله مند یم چې یو څه موضوعات مو ترلاسه کړي اوسي. د نړیواله جګړه نسته، تشویش مه کوئ، تر بیا مو په الله سپارم. ښې چارې. سلامونه. موږ ډېر موضوعات جوړ کړي دي. که سیاسي موضوعات غواړئ ووینئ نو دلته کلیک کړئ، او که غواړئ اقتصادي موضوعات وګورئ نو دلته کلیک کړئ، او که غواړئ چې د تل لپاره راسره واوسئ نو دلته کلیک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. مننه.